السلام علیکم بارم جانا پخیر راغلی استړی مشی وعلیکم سلام تاسو پخیر راغلی استړی مشی مننه بارم جانا دارا تو آیا چې بیا دې څنګه لارغله تکړی دا نو د دکاندارانو د مینوالو غوښتنه وا ویلی چې یو د هلال کهان هلال بشایره کې یو کیسټ راته کوي او د نازی سره نو غوښتل مو چې کیسټ دوباره وکړو او دې په خاطر راغلی یو ها نو زکه عبدالسمد مونږ دعوت کړی یو د کهان هلال په شایره کې د هلال شاعری زما هم ډیره خوښه ده او ښه شاعر دی بس دا خو زمونږ اولنی یا دویم کیسټ دی چې زما د ویډ یا جوړه راځي ما مخکې نه دي کړی کیسټونه خو یوازې نه تاسو سره زما دا کیسټ شوی و نو خلکو خوښ شوی همدا وجه ده چې بیا دلته راداوت شوی یم او تاسو سره کیسټ کوم د عوام ډیره مننه تاسو نه مننه تاسو نه مننه او مینوال نه خواست دی چې ښه په شوق سره ښه په غور سره یې واوري زما استاد کیسټ دی او البم دی او په راتلونکي کې ان شاء الله نور دغسې کیسټونه کوو چې وام ته خوښ وي ولې نه همداسې خوږې کیسټې به کوو بس ټولو نه خواهش کوو چې ښه په غور سره یې واوري زموږ دا کیسټ زه هم دا غواړم چې عوام دا کیسټ ښه په غور واوري او ښه په مینه
بد نظر.